ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا حبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا أما بعد بدو چشم من مستت بدو زلف عن برينت بدو چشمی ممستت بدو زلف عنبرینت که دلست بر نگیرم سر اگر برید باشی به غلامی تو خواهم که عزیز مصر گردم به غلامی تو خواهم که عزیز نصر گردم چی شود اگر بدی سر چو من خرید باشی تو بخواب ناز بودی که من از رقیب دلها تو بخواب که من از رقیب دلها کشتا تو بو صدا دم زحنا شنید باشی درود شریف و آمین صدر محترم اعظم محترم و مشران و کشران مانا مخی زمان محترم ملما پا توحید باندی چکم بیان ستاسو پا مخی اوکرو اللہ تعالیٰ دے آلی تا جزائے خیر ورکی او اللہ دے ان کی چھتا سٹول تو ٹول سنگی داہی تفصیل دی داہی تا انکواری افسران آفرین گاکے کے خریر ہوئی اس کا کہ دیکھیں
او اغیر بیا اقرار کو چاو نر کرو نو سرو لیکی قلم کرو تخریب کار سزا سے نیو بچے دلتا خو اگر تخریب کارم سزا ورطا ملاو نشوا چکم تخریب کارو ستا کور کے ستا نور تلاس واچولو ستا خج تلاس واچولو ستا بروی لٹکا اس بل نشن شورو دے ستا پا پاکستان شہید کی بل نشن شورو دے ناشمان بچی بدیگے میں تخدیگی دو دو قطر او کروٹا اول تا بے اغوی دا اوخانو دا سنو تخپو پورے تڑی چا اغوی پیل آری کی اگا اختی دا مندکی دا تجربی بستا پا بچو کی انشاءاللہ نور بدر ترکی نور بکی نور بکی تاسو بدزان تماشیو کر واللہ کا نلور تینگا کر نو اللہ کا زامن تینگ کر نو اللہ کا زان تینگ نور بدر کر وہ دا صدا کہ تاسو خدا اترے کرے بندہ مطرہ کرے گا من سلور نیاستی اسے چه اغا دالا مولای که او بلیشتا سلور نیاستی اسے در بیگلیگر مولای اغا دی خری پا جماعت که او بلیشتا سلور نیاستی اسے چه بیگلیگر مولا شور ما چولیشی چه غیموالیشی اس نموش که سوک نیشی سلور نیست سشو آغا بامبران او آغا رامبران چاپا دی کسو که بگر دیده تایت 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 آ بامبران سشو او سراسی زمان کور تا خونه را دی جانه روری جو برا کرویست زن بیر شکر رحمان بابا ڈاکٹر تورا گئے بیمار ہو نہ بزیونی دو اور تیلتا تو دے عشق بیماری دا توبہ ہوگا سن جوڑ بشی وزیا توبہ ہوگا را روان دے اور تختل تصور کے اختل محبوب سر مخاطبہ کل چستا پر عشق طبیب رائی ما رحمان تا ستا پر عشق طبیب رائی ما رحمان تا خبدا ویچ بی حال تردا بطر ویلی ستا پر عشق طبیب رائی ما رحمان تا خبدا ویچ بی حال تردا بطر ویلی ستا پر عشق داکتو باتو جو خدای بی نورم بیمار کا لکه چه تایی شکنه توبه نو باز عزیزان عرض می داو چه دیو خدای بندگان شد دا دنیا با طول تاسو پسی من دیو چه دیو خدای بندگان ستاسو من داریو سری دریسا وشتیتا خدایان دی داریو سری خدا ده ده خدای ده زوی ده ده خدای ده لور ده ده خدای ده منبر ده ده خدای ده غوصلر ده ده خدای ده دار یو سری تین سو سات خدای ده سم خمیل چنگی لیولی من سکار رو چخمیل چنگی چاہتا دی کمیتا افسران زبن دیتا چخمیل چنگی ده چواریان جمع داران کی ورشی تاسو دزان تماشی دی وزیران تم کرو او شرمی دلو ورشی جا تنزیز در وزیران او صبح سرد نرے وزیرستان شو
دغه توغور تاس خلې مرتوازي اوس که بالا مړه تراله ما تاسو کتلې نه په پکې یې نه ارغله ما نه دې تاسو کې لا بالا مړه خل کا پکې خدا انده سے خطر کا جی چرے خطا نہیں ہے مردی دری دیر جائے تر آگلے سازوزان اور تکتر اچھا ٹوکرہ ٹوکرہ اور تکی دی دا زمان ایمان دے واللہ العظیم چھے تر آگے دا پاکستان دا وزیر مخزو نگورم چه تاسو د پاکستان قانون قرآن شوه نید به غیرتو تاسو سو خوارا ورطا دید دی جمپلیت نا دا سوی دا که دم را دی من تا بانگار لگا دی دی دل تا بانگار لگا دا تن دی بمرشم تو دا دی تاونوان چه بانگار لگا ما دلوں کی کمر شمز بدی تو نان چولا ارزان کا انہیں دماغ سے کہا چینی کو آنا تھا خدا جی ایک تزور روپے چکا کری کی دیر شکر دے چا کرے چا وہ تاکی نہیں کن اے زمین پیپل پاکی بلا بلا بنتو پاس کری وہ یہ رکھی رو پسی گرد نہیں کر بس پاکے پورے بڑا نتڑے کدھے مولیانو دا کدھے پیرانو دا کدھے نیازانو دا کدھے ہر چاہے رب پیا خدا پورے تا ملا جب آتا ہے جہاں کہ جمعہ حکم نگرہ چیزہ بڑا سکم نگرہ سکم زغل خرم دروغ ہے زما وکم زه څه شی یم زه څه شی یم هم شیخان زه څه شی یم زه به څه وکم ژوند الله که د یو تبې علاج کولی شم د یو تبې چې ته به مې ونیسي د یو تبې علاج د ځان نشم کولی د یو سرخوږي علاج د ځان نشم کولی زه به د ټول ملک علاج کوم زه به وکم دا زکه که چې چا ویلې او انجام یې څه شو څه انجام شو څلوېښت کاله په پاکستان کښې وګورئ چا چې ویلي دي چې زه تبا شوي زه نه اول یا آخر تو هی تو څنګه به وایي اول یا آخر تو هی تو ظاہر باطن تو ہی تو اول آخر تو ہی تو ظاہر باطن تو ہی تو اولم تے آخرم تے ظاہرم تے باطنم تے ممکن اس پہ بے مسئلہ تا سنا پڑے گئی کہ علماء متکلمین کی اوڑا لگا چاہت اس سے تو وجود قائل آنا دا دیش فلانش نشتا فلانش نشتا فلانش نشتا تو نشتا ہے موجود نشتا علماء پس راغنی چی دا کائنات دا موجودات دا تسو ہے اگر ترکیلی باسو کئی لا موجودا ایک شئے موجود نہیں سکتا بات سکتا چھے ناس کی ورسا رہا پس اسی کے باس کے ہوئے تو قرآن کے باس کے قرآن والی بھی چھے کل لما علیہا فان ویبقا وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان
چې په مقدس مکه تاسو ګورئ دا ټول به فنا شي، ټول به ختم شي، باقي به څه پاتې؟ ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. أو صرف استاد پروردگار ذات به باقی پاتې شي، اور څه به فنا شي. نو علما ورته وایي چې خبره خو ټیک، نو دا اوس یو کوم شی چې سبا به نشتي، نو د هغې نن تصور د عدم دا جایز دی. کوم شی به چې سبا عدمي کېږي، نو د هغې نن تصور د عدم چې دی دا جایز. نو عزیزانو هېڅ نشته، نن شته هېڅ نشته. بنګلو بارې بنګلو بوجه پرته وایې سړي لته ورکړه، تر وایې سړي ده ویل بچیا که یو لته مې بله ورکړې، هېڅ نشته. تاسو ټول بزرگ خلک یې، ښه خلک ګرځیم ډېر کله نو ټوپایم کږي نشي په لاره چې روان یې، که نه کنجرتوب سره چې روان یې ما ته مو ګورئ دکان کې چې په ګوره که نه ویسي آرم چې خولګۍ ما ته وګورئ چې دا دې اخلی ته دې وایه که نه چې ما ته څه وایي llegar a iniciar el caso. ¿Mm? Toma todo allá. Si disminuyó un lado de mano, si quiere, o porque nace, cada vez no me haga el jale de borde, de muy que no doy. که په چرسیانو کې کښېني، که چرس نه څښي خلک به ورته چرسي وایي که نه، که شرابیانو کښې کښېني، که شراب نه څښي خلک به ورته شرابي وایي که نه. ټیک ده، نسیار دمتوب دی. دا دبلی چې څوک کور ته یوسي، که ته دم نه مې د دمې بچی یې.